نوای کال مو نیک مرغه په دې هیله چې راتلونکی کال مو د خوښۍ او لاسته راوړنو کال واوسي. موږ هم له هېواده بهر نوی کال د سویس په شنو غرونو کې لمانځلې او د وطن یاد مو پرې تازه کړی. دا چې د افغانستان هره سیمه او دره یو طبیعي ښکلا لري او په لیدلو یې روح تازه کېږي، نو پکار ده چې کال کې یو ځل حداقل یا دو ولایتونو ته په چکر لاړ شي، او دا یو ښه فرصت دی چې هیڅ نوع مزاحمت په لاره کې نشته دی او په پوره ډاډ سره کولی شئ چې هره سیمه ووینئ. زه اکبر جان، عزت الله، مصطفی، نجیبه، څلور واړه د نوي کال په لومړۍ ورځ د سویس په کانتو سویس کې د برونین سیمې ته یو خوندور چکر ولاړو. واورې د غرو لمنو کې ویلې شوې، تازه چمنې راشنې شوې دي، هوا تازه ده او غرو سرو کې واورې لاوسه هم پرتې دي. اوسون دا یو غرنی هیواد ده، نو نوی کال دلته لمانځل یو څه د افغانستان سره توپیر لري. تاسو ټول ته د نوی کال بختور وي. نور حال په ویډیو کې وګورئ. چکر باندې عزت الله ده، مصطفی ده. نجیبه د مازدیګر لمونځ کا سخت تیز لمونځ روان کړی دی، خدای دې خیر کړه.
برنين ده حق سنتر ده برنين انت كنت نيبل لي ياو وا 3 كده كنت تطلع ريت انت كده انت كده انت سرقم سرقم
Thank you.